کرم. دا ورور هم د میدی د ناروغۍ نه پازاب دی، او موږ په پتیرو خبرونو کې هم د میدی پاک لا لږ معلومات ورکړي وو چې خای چې د پاغه ورځ باندې با تلویزیون ته نو ناست او یا به نه اوریدلی، نو بیا ورته اولان معلومات ورکو چې دا ورور د میدی تکلیف له کبله تللی دی او هلته ډاکټرانو ورته معاینات ترسره کړي دي او د درد لري او تکلیف لري، سوی لري، چې دا ورور کېدای شي چې خپله د میدی له کبله یو لړ معاینات ترسره کړي چې هغه په وینه کې د مایکروبونو تثبیت دی چې هلته په وینه کې انټیباډي ګانې لیدل کېږي د یو لړ مایکروبونو په وړاندې. همدارنګه په ډک جوابي چې معایناتو کې کېدای شي چې یو لړ ناروغۍ تثبیت شي چې د میدې سبب ګرځي، چې دا باید هغه معاینات ترسره کړي. همدارنګه عکسونه اخیستل کېږي چې یو لړ مواد د خولې د لارې خوړل کېږي، او هغې عکسونو کې لیدل کېږي چې دغه معده عادي ناروغي ده که زخم دی، او کېدای شي چې دغه د اندوسکوپي معاینات چې دي دا ترسره شي ورته چې د دې تکلیف معلوم شي چې د دې تکلیف د معدې پورې اړه لري که د مرۍ پورې، او یا هم د معدې نه ښکته کولمه ده چې د اسناشر په نوم یادیږي یا هم دودونوم ورته وایي. نو دغه د نریو کولمو لومړۍ برخه ده چې دلته هم همدارنګه دردونه کېږي. یو لړ معاینات نور دي چې د الټراساؤنډ معاینات دي، کېدای شي چې دا ورور هغه هم ترسره کړي، کېدای شي چې د تریخې ناروغي ولري چې هغه هم کېدای شي کله ناکله د معدې د دردونو په شکل باندې تظاهر کوي. ښه به دا وي چې دغه ورور د سهار لخوا یوازې یو لیټر په اندازه باندې اوبه هر سهار وڅکي او ځان ورسره عادت کړي. دا به ورته ډېر ښه وي تر څو د معده پاکېږي او صفا کېږي، او دا به تکلیف به یې ورسره ښه شي. همدارنګه کېدای شي چې د نږدې ډاکټرانو څخه خپل مشوره ترلاسه کړي، معاینات تکمیل کړي، او د ناروغۍ اړوند ورته درملنه ترسره شي، او کېدای شي چې دا یو لړ پرهیزونه وکړي چې هغه ډېر سرکړي شیان ونه خوري، کلک شیان ونه خوري، او هغه شیان چې ده ته اسیدي شیان دي تکلیف ورکوي. یو اړې کلرو دا به واخلو. مهرباني وروره، سلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مې شه، څوک د کوم ځای نه غږېږي؟ دبي څخه غږېږم، نیاز محمد خانه. د دوبۍ څخه څه تکلیف دي دی وروره؟ زما دا پښې داسې ګرمې دي، د ښځې داسې ګرمې سوای کوي، ګرم صورت مې داسې ګرمي مې کېږي داسې ډېره. ښه، پښې دې ګرمې دي، څه وخت ګرمي ده؟ د شپې شپې له مخې سم له مخې ګرمي مې کېږي. د ورځې لخوا نه یې؟ نه، ورځې لخوا نه یې. دوره دا پښې دې یوازې ګرمي احساس کوي که نه داسې یو رقم غونی چې په سړي لکه زګېږي، یا هم یو څه ستنې په ځان کې چوخېږي، داسې یو حالت تا ته منځته راځي؟ اورې پښې کې خو داسې ګرمي ګرمي د سړې نه بهر وباسم ډېره ګرمي بېخي ګرمي. ښه، تخنیږي درته یا داسې کوم بل مشکل لري ورسره؟ د دې ورور اړیکه قطع شوه. دا ورور د پښو د تکلیف نه د پښو د سوی د تکلیف له کبله زنګ وهلی و چې یو لړ ناروغۍ دي چې کېدای شي چې هغه د پښو د تکلیفونو سبب شي چې هغه کسان چې ډیر زیات پیاده ډیر زیات ګرځي، همدارنګه یا هم ډیر زیات د ولاړې په حالت کې وي، چې دوی سره کېدای شي چې
دغه تکلیفونه منځته راشي. یو لړ ناروغۍ دي چې دغه د رګونو پورې مربوط دي، چې د رګونو تنګوالی دی، او هغه ناروغۍ دي چې رګونه نشي کولی چې خپله وینه هغه آخري حجرې ته په اسانه بڼه ورسیږي. نو په دغې لړ کې کیدای شي چې دغه ناروغۍ د دې لامل شي چې په پښو کې دردونه او د پښو تلي یو رقم سوی پیدا کوي او پوستکی سوځي. نو کیدای شي چې د ده سره یو لړ معاینات تکمیل کړي، او خبر دا وي چې دی که ډېر ګرمي احساس کوي، پښې لمدی کی او ومینځي. یو اړیکه لرو چې دا قطع نه شي. دا ورور مهرباني وروره. وعلیکم السلام. ستړی مه شي، ته ستړی مه شي، په خیرې جوړې. نوم دې څه دی، د کوم ځای نه؟ زما نوم میراجان دی، د فاریاب د ولایت شرین تګاو د ولسوالۍ څخه تاسو زحمت درکوم. مهرباني، پوښتنه مطرح کوي. دا سینه بغل په باره کښې تاسو غږېږئ، دغه یو کوچنی چې مثلا یا مثلا د میاشتې یا د درو میاشتې مثلا دا د کلینیکو شفاخانه هم ورڅخه لرې، او عوام سړی څنګه دا د مټر هم نه وي، مثلا د یو موټرسکل لارې دغه کلینیک ته را وړل، مثلا پر لارې باندې هوا ډېره سړه وي، آیا هلته په هغه کور کښې بې ښکاري دوا ورکول شي څه دی که داسې کلینیک ته را وړل شي؟ سمه ده، تاسو دوا مرکی په تلویزیون لیدو ته ان شاء الله موږ به تاسو ته ځواب درکړو. صحیح ده، ستاسو سوال موږ واخیسته پوښتنه. ډېر ښه ډېر ښه. مثلا دا تشکاری نو ما نه واخه، بس کولی شو بس هغه تشکاری بس بیا موږ واخو، خو مثلا په یوګو په کوچني باندې خپل ادشتي بس دغه ده تداري ده. نو ښه ښه د خدای پامان. مهرباني مهرباني. دغه ورور د ناروغ د سینه او بغل د ناروغۍ په هکله پوښتنه کوله چې که چېرته یو ماشوم ډېر کوچنی وي او وړوکی وي، او هغه نشي کولی چې موږ په سړه هوا کې په موټرسایکل یا په موټر یا په بله وسیله باندې کلینیک ته ویسو، که پخپله د هغې درملنه وکړو نو څنګه به وي؟ نو دې ورور ته باید ووایو چې دا یوه بله اړیکه به هم واخلو چې دا کټ نه شي. مهرباني وروره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا ملک له امارات خبرې کوم، تاسو ته د پښتو تلویزیون کارکوونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ستړی مه شئ، په خیر راغلی. ستاسو د موضوع د معدې په باره کښې ده، خو زما ناروغي داسې ډېرې شپې وتې، تقریبا دوه نیم میاشتې وتلې دي، د سینې تکلیف مې ده، بلغم پکښې را پیدا کېږي، نو د شپې له خوا سېږم سېږم ډېر، داسې تخنوې تخېږي، دا سېږم بېخي ډېر سېږم، لکه داسې یخې اوبه وڅښم یا غوړ وخورم دې خو شیان سره بیا ډېر حساسیت لرم، هغه ډېر تازه به وي. ښه، دا ټوخی دې څنګه یې، وچ ټوخی؟ هو داسې وچ ټوخی ده، بس د شپې له خوا سېږم داسې وچ ټوخی را ځي، او یا داسې ټېلفون کښې ستا سره غږېږم یا د بل چا سره غږېږم هم سېږم، یا دلته مې ډېر دوا وکړې کومه فایده نه کوي، او دغه بلغم پکښې را ځي، دا بلغم یې بیا ډېر فایده به وي. ښه، تبه ورسره کوي؟ تبه تبه نه نه تبه هېڅ څوم نه وي ورسره. تبه ورسره نه وي. ښه، داسې کوم خاص شی چې ته وخورې هغې سره ته کوم حساسیت شی لرې چې بیا ستا ټوخی زیات شي؟ داسې غوړ وخورم سالن معلوم چې غوړ دو باندې اضافه کېږي، او له یخو اوبو سره اضافه کېږي. یخو اوبو سره. ښه، هلته یې درملنه کړې ده؟ کوم ډاکټر ته تللی یې؟ څه درته ویلي؟ او دلته ډېر څلورو ډاکترانو ته ورغلم، کومه نتیجې یې نه ده راکړې. دوا را کړې دا وخوره ښه به شي، فایده یې نه ده راته کړې تر اوسه پورې. ښه، دوا یې څه در کړې، فایده یې نه ده کړې؟ ښه، مهرباني مهرباني. ځواب به درکړم. مهرباني. نو د سینه او بغل دغه ماشومان چې سینه او بغل کېږي، په کار ده ده چې هغه په لومړۍ مرحلو کې کله چې ناروغان په کورونو کې تاسو سره مخامخ کېږي، په کار دا ده چې تاسو د کور هوا یا فضا ډېره پاکه او صافه وساتئ، د دودونو نه لرې وساتئ، او هغه اتاقونه چې لمر نه لري باید د لمر
خواته یو کړکۍ ورته جوړه کړي چې اتاقونه د لمر سره لمر پرې باندې ولګي او اتاقونه مو ښه شي. همدارنګه کېدای شي چې دغه ناروغانو ته تاسو خواړه ورکړئ، که هغه ماشومان چې تیر وي نو په کار دا ده چې دغه د ماشوم ته تی ورکړ شي او مور یې وساتئ. دغه بل اړیکه به هم واخلو چې وخت کم. مهرباني وروره. مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلیم، څوک یې؟ کوم ځای نه؟ محمد خان د چمن نه.